کال په کال شخه ارته ګرانۍ د بوجان د ذمدارانو ته سره د غشای ده چې موږ لکی زیلا چې دو دا په خربوزې کې ډېره زیاته خربوزه کرل شي ډېره زیاته علاقې باندې خربوزه کرل شي 12000 کانال 915000 کانال پورې دا تقریبا دلته کې موږ خربوزه کرل شي دا خو جی موږ کلی چې مقصد دلته یو کس کرلې یو دوه کاله یو کرلې موږ ته څه هغه پته نه لګېده چې دا سوره پیدا کوي سور موږ خو من کې را کرلې بیا هغه یو کال مته چې ما دلته یو بل کلیوال د یخ بیا لیدلی و ریاسۍ ریلې وه چاینا کچره والا بیا هغه ویله چې دغه به کړو بیا بل کال ته 2011 چې موږ وکرلې موږ کلي چې اتو کسانو وکرلې بیا یقیني خبره ده ډېرې ښه ریزلټ یې و بیا په یخ کال چې موږ اتو کسانو وکرلې بیا مختل لا بل کال ته موږ کلي تقریبا ټوله وکرلې بیا داسې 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 چې نن اوس مته چې دوره ډېره کرله سي چې له منکیرې نه سیزن خربوزې نه دا ډېره کرله سي بلکې سیزن خربوزه وکړه پاتې اصله هر سړی دغه هایبریډ او پلاسټک کری دې اصل کروندې ټیم خو دغسې ده چې موږ لکه دغه منیجرانو سره رابطه زراعت والې سره دا وایي چې د تاسې علاقې چې 15 دسمبر پورې چې دو تاسې کرلې مخکې موږ چې 2011 چې کرلې وې موږ به کس چې لښتې او طرفې کولې 2011 چې معمولی ساسکی او ساسو کې وسلل ترکۍ او جوړولې ټول پلاسټک لاندې پروت و چې معمولي سیلی دا سریا زبردست سړی راغی ماشاءالله لوی خوندې ده نه ستړی ستړی چې پیسې خو سړی پورا ایسي خو سهولت یې ډېر زیات امو نما زور اقبال دو او زه د ضلع کرک سره تعلق لرم او دلته کې لکی اگریکلچر ایکسټینشن ڈپارٹمنٹ کې ایز اے ایس ایم ایس پی پی یعنی سبجیکٹ میٹر اسپیشلسٹ پلانٹ پروٹیکشن په پوسټ باندې زه چار کوم چې موږ لکی ضلع چې دو دا په خربوزې کې ډېره زیاته خربوزه کرل شي ډېره زیاته علاقې باندې خربوزه کرل شي 12000 کانال 915000 کانال پورې دا تقریبا دلته کې موږ خربوزه کرل شي او د دې تخمونه موږ دلته کې چې څوک روشي موږ فیلډ اسیسټنټ هغه هغه نه زمیدور نه مسلار نوٹ کی هغه دلته کې روی موږ ډسکشن په کو هغه مطابق به هغه علاقې دې پورا موږ هغه تخم چې دا هغه به ته منتخب کو چې دا په دې علاقې کې دا تخم شکیږي او دا د اف سیزن خربوزې دې پورا دا شخم تخم ډیر شدا او دا تخمونه چې دوی وکړي حقیقت ته چې دوی ډیره زیاته پیسې ونه ګټي که زه یوه نمای وخت کاس ولا فضل الرحمن نمای دو په بچاکن کې دا هغه د خربوزه ډیره کاری سمې دور دا خربوزه ډیره کاری بل پرې موتا دا وی چې مو د خربوزې نه 45 لاکھ روپے 45 لاکھ روپے مې ونه وګټلې او مو خربوزه وی چې صرف په لکی کې نه مو خربوزه چرسدې ته لوړه دو مو خربوزه وی چې لاهور ته لوړه دو وی چې مو خربوزه حتی کې عرب ممالک سعودي عرب ته لوړه دو او هغه ډېر زیاته پیسې په ګټلې و هغه پنامه خربوزه یې کړلې و چې دلته کې صرف خلک په دې باندې پوه شي چې تور سره سپینه سره او په دې نه دی پوه شي چې سپینه سره کې څه دي تور سره کې څه دي په هغه ځا زمیدور ته دا یو پر ته په وسطت سره دا درخواست کوم چې دوی د نایټروفاس او د پی ایچ د مزکه خامه خاط چې کوي پی ایچ مزکه چې کیږي چې تا دلته کې موږ سره په ماډل فارم سروس سنټر کې والی بټری دو چې پیږي کې یو ریسرچ افسر دا ایګی ته بنا مونا روري او هغه د پی ایچ په چې کې کاغه پی ایچ 8.5 نو پوسا نو دا د بیا موږ ترتیب به ایګی مطابق موږ کات خدای ته کې نه کوو ته خم با مشتا مخشې چې اول اول شروع کېدلې هلته به په 3.5 په 4000 میلاو کېدلې اوس کال په کال باندې مشتا دا تخم ګرانېږي تیر کال مو چې په 6000 کړې وا آ پړې اوس نن سبا موږ په 2000 کوو پلاسټک په مخشې مشتا په کیلو په 2500 نه شروع سلا دا اوس موږ دا شر چې دا اوس په موکې موږ په 520 540 باندې کیلو دا مطلب دا چې اوس دا ټوبیلونه دي دا ټوبیلو ولې وب په لګو په خپل قیمت باندې په 500 او په 600 او په 700 باندې ګنټه را کوي یار زرات ولده غي چې کال په کال باندې شخص د ویګانې ته چې ګیری مطلب چې موږ که چې ګیری موږ مجبوری ځکه په کوو چې وس سپرې بغیر کیژ نه چې بیماری ته نه وي خو باغ د ختم سو بیا موږ مطلب چې دغه په کوو چې کګرانه یې کنه وتراروي دا زرات والے مثال شوم
دکاندار ته کی دکاندار نه میسا شو موږ کلیوال د منډې وال را ری دغه نه په قرضه را رو چې چور اپ چې چور دو پزرا صاحب ای غو رقیمت تر تله گئی بیا شکل خربوزو سیزن ولګیږي بیا خربوزو سیزن چې موږ دا پیسې ورکو کنا ول دا سورج مکی دا د مرګل والا کنجلی وال کاشتا نو دغه چکم دا موږ پروجیکټونه راځي دی باندې چکم دا سبسیډی باندې تخمونه راځي او زمیندار باندې اول پیسې پرې کوي ځکه چې پیسو باندې موږ روغواړو بیا ورته پیسې حکومت په کسان کارډ تر باندې ورکوي نو دغه سي داسې خاص نقد بجټ هغه نشته پچی ضلع حکومت سره هم پیسې ډېر کم هغه سره وي څه محدود مقدار سره بجټ راسي یا بیا موږ نمایشي پلاټونه د مختلف سیزنو چې مختلف فصلونه بیا نمایشي پلاټونه لس پنځلس او سلو زمیندارانو ته ورکړو چې چور شار راغلی بېټېم یخنی راسي چې چور یخنی په کار دا هغه نه زیات یخنی راسي او بېټېم ګرمي راسي هغه نه زیاته ګرمي راسي چې کوم علاقې مناسبت سره عام رواج باندې به ګرمي راتله.